بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره نورملی کومه وی لوک اپ فارموله که تاسو وکړو نو دا په څه شي باندې په سنگل لوک اپ ویلیو باندې کار کوي. مطلب دا چې موږ په دغه چې کوم اوس که دلته موږ وکړو په دغه ټیبل کې کلم چې زه سرچینګ کوم نو زه به په کوم کالم باندې کوم، زه به په دغه کالم باندې کوم چې کوم موږ سره دا فرست کالم دی. که زه وغواړم چې په دغه دواړو باندې وکم نو دا موږ سره پاسبل دی. دا په نورمل وی لوک اپ کې نه دی پاسبل. اول ورته زه دلته فار ایگزامپل په دغه باندې سرچ کوم، دغه باندې سرچ لپاره دلته ما څه شی ولیکلو، ما ولیکلو چې وی لوک اپ د دغه نیم لیست نه به یو نیم راواخلم. فار ایگزامپل دا نیم دی، ما راواخستو، دا سرچ کا په کوم ځای کې په دا کمپلیټ لیست کې. دغه کمپلیټ لیست نه بعد فار ایگزامپل موږ ته څه شی په ریکوایرډ دی، ټوټل مارکس یا obtained ټوټل مارکس خو د ټولو لپاره هم سیم دی، obtained مارکس ما ته پکار دي. obtained مارکس موږ سره څویم نمبر کالم دی، 6 نمبر کالم دی. دلته مو ولیکلو چې 6 او دلته مو څه کړلو، دلته مو ولیکلو چې 0 انټر مکړلو. نو دلته دا کوم احمد خان چې احمد خان څومره مارکس رول، دا خو سیمپل ویلیو شو. اوس که فار ایگزامپل تاسو سره په ټیبل کې 2 احمدي نو دا خو بیا مطلب او دا نورملی ټاپ ټو باټم سرچینګ کی نو دا به ټول کومه ویلیو را درومي، پهله ویلیو به لراسي کنه، دویمه ویلیو خو نشي راتلای. که موږ وغواړو نو موږ په دغه ټینګ کې په سنگل ویلیو چې لوک اپ کو نو موږ له داسې ریزلټ راکوي چې انپریډکټیبل دی یا 100% موږ نشو ویلی چې دا کریکټ دی. څله ځکه چې که دا وکسې د دوو سیم نامو سټوډنټانو داسې نه وي چې پلار نامې به سیم وي، اب څه شی بدل به وي. نو یغه دپاره موږ که وغواړو چې په څه شي باندې وکړو، په دوو باندې په نیم پلس څه شي باندې فدر نیم باندې وکړو. نو دغه دپاره موږ یو هیل پر کالم جوړ کړو، لکه وینا په ډیټا کې موږ یو هیل پر کالم جوړ کړو او په د هیل پر کالم کې موږ څه وکړو، موږ کنکټینیشن وکړو. کنکټینیشن موږ په مختلفو طریقو باندې کړای شو. فار ایگزامپل زه په څه شي باندې کم، ما وکړلو په ټیکس جوین باندې. په ټیکس جوین کې ما دلته څه ورکړلو، سپیس مې ورکړو از ا سپریټر د څه شي لپاره. خو بیا دلته موږ سره چې کوم مطلب امټي سپیس دی دا پکې اګنور شي. دغه لپاره 1 او کته چې نه د امټي سپیس مطلب درې کالمونه ډیټا راخلي یو کالم کې ډیټا نه وي، الته به سپیس را درومي. کته چې سپیس ته نه راسي نو دا څه ولیکه 1 ولیکه، دا سپیس په اګنور کوي. ما 1 کړلو، بیا ما سره ټیکس شول نو زه به څه وکړم، دا ټیکس په سلیکټ کم، انټر به کم. چې انټر مکړل نو دا دواړه نامې سره څه کړلې، کنکټینیټ کړلې. دا به زه دوه ځنه راواخلم داسې تر اخره پورې به راشم. دا ما څه وکړلو، دا کمپلیټ نیم ما تر د لاسته پورې په ټولو باندې مې اپلای کړلو. فار ایگزامپل او دلته هر نیم د سپیسیفیک فدر نیم سره کنکټینیټ شوی دی. چې کنکټینیټ شوی دی دلته که خیال وکړي موږ سره څه دی، دا نیم موږ کنکټینیټ کړي په څه باندې، په فنکشن باندې کنکټینیټ کړي کنه. ګوره دلته به زه څه وکم، زه غواړم چې دوزه کې زه کلکولیشن وکم. کلکولیشن دپاره به زه دلته ولیکم وی لوک اپ. په وی لوک اپ کې موږ سره څو ویلیو لوک اپ موږ استعمالوو. نورملی لوک اپ سنگل ویلیو وي، زه دغه دواړو استعمالوم. نو دلته ما دا باندې کلیک وکړلو، اینډ اپریټر به ولیکم، بیا به دا کالن به ورکم، سپیس به ورکم، بیا به کالن، بیا به اینډ اپریټر. مطلب دلته خو زه ډایرکټ ټیکس فارموله په دغه کې دننه استعمالالی هم شم، خو بهتره دا چې زه مطلب سمپلیفای کم. دلته مو ورسره څه وکړو، دا مو ورکړلو. دغه نه به موږ سره څه راشي، د کمباین د دغه دواړو سم نه به موږ سره اګریګیټ راشي. دغه نه بعد موږ سره څه دی، دغه نه بعد موږ سره د کمپلیټ ټیبل دی، دا ټیبل شولو. دغه نه بعد کاما، بیا موږ سره څه دی، موږ څه راوستل غواړو. اوس دا موږ سره څویم نمبر کالم شو، 7 نمبر کالم شو کنه. 7 نمبر کې دا ویلی راوستل غواړو. دغه ځنه ما څه کړو چې انټر مکړلو. نو ما ګوره موږ سره احمد چې پلار ظفر دی، دغه څومره مارکس دي، 45 دي. که زه دا دواړه شیونه چینج کړم، فار ایگزامپل دغه ځنه مو څه وکړلو، دا مو بلال کړلو. نو بلال دلته اوس موږ سره داسې نشته چې پلار نامه ظفر وي. نو دلته یې څه وکړو، ان ایرر یې ورکړلو. دا ان ایرر موږ څرنګه ریموو کوو، زه به راشم فارموله بارله، یا به دلته ډبل کلیک وکړم چې دا ما سره اکټیویټ شي. زه به ولیکم څه شی اف ایرر، که ما سره ایرر پکې راغلو لکه څرنګه دا مختلف قسم اکسل ایرر دي. نو دا موږ سره که دا شی و نو دوزه کې څه ولیکه، ریکارډ ناٹ فاوند، دا میسیج ولیکه چې ریکارډ ناٹ فاوند. دا بند کا، انټر مکړلو. چې انټر مکړلو داسې ریکارډ نشته چې دوزه کې په دا نامه. البته ځکه دا ورسره چینج کم، دا مو څه کړلو، سعید مکړلو. چې سعید مکړلو دا برم ریزلټ راغلو، دلته موږ ری اپلای کړی نو دلته موږ سره دام راغلو. په دغه ملټیپل وی لوک اپ کې که ته وغواړې چې دا کومې موږ سره مطلب دلته موږ د نمبرز ورکوو چې 7 او 6 دا
دغه ته شی جوړالی شي دغه هم ته یو ډاینامیک لیست جوړالی شي څرنګه جوړالی شي دلته ما دا ختم کړو زه غواړم چې دلته ما سره لیست راشي لیست لپاره به زه څه وکړم ډیټا ویلیډیشن له به راشم په ډیټا ویلیډیشن کې به په لیست کلیک وکړم دلته به څه وکړم دلته به چې د څومره موږ سره دا رینج دی دا رینج مې سلیکټ کړلو انټر مې کړلو په دغه ځای کې چې زه اوس څه شی سلیکټ کړم अब ما سره رادرومي فار ایگزامپل زه څه شی ګورم obtained marks ګورم که نه په دغه باندې ما کلیک وکړلو نو ما سره به دغه مطابق راځي خو دلته به فارمولا ما نه کسټمایز کړې ما خو مینوال ویلیو ور کړی که نه دغه ځای کې نو زه به څه وکړم یا دلته دا کومه دا ست چې ما ور کړی دی دا ما مینوال ور کړی دی زه به څه وکړم دا ست په دغه ځای نه ختم کړم ست ما ختم کړلو په دغه ځای کې به څه استعمال کړم دلته به استعمال کړم میچ په میچ کې موږ سره لوکاپ ویلیو څه ده لوکاپ اوس موږ دلته دوی ویلیو ور کړي که نه سنګل ویلیو خو نه ښه دلته نارملي دا موږ چې کوم لوکاپ ګورو موږ د هیډینګ لوکاپ ګورو نو موږ سره لوکاپ ویلیو دا ویلیو سرچ کا په میچ کې دننه مطلب دا وکسه چې دا کوم پوزیشن دی دغه نه بعد دا په کوم ځای کې وګوره دا په دغو هیډینګونو کې وګوره چې دا په څویم نمبر دی بیا کاما ایگزیکټ میچ دپاره موږ سره څه زیرو دی زیرو شولو دا به زه څه کړم دا به زه بند کړم بند مې کړلو اوس په زه دا انټر کړم چې انټر مې کړلو ما سره څه راغلو 10 راغلو که دا زه چینج کړم فار ایگزامپل ما څه کړو ټوټل مارکس مې کړل چې ټوټل مارکس مې کړل ټوټل مارکس موږ سره څومره دي ټولو دپاره 500 دي که دغه نه زه څه کړم زه یم چې ما سره یې کلاس راشي دغه نه یې څه راغلو کلاس یې راغلو که زه وغواړم چې دغه نه یې څه راولم رول نمبر یې راولم مطلب دا چې د دغه چې کوم انډکس وي د انډکس نمبر په بیس باندې دا اوس موږ سره په ملټیپل لوکاپ ویلیو په بیس باندې موږ ورسره څه استعمال کړو میچ فنکشن استعمال کړلو چې په دغه باندې تاسو څه کړی شو سرچینګ کړی شو نارملی په وی لوکاپ فنکشن کې یا په وی لوکاپ چې کومې موږ سره د ایکسل لوکاپ فنکشن دی په دغه کې د لوکاپ په سنګل ویلیو باندې ډیفالټ چې کوم د دغه فنکشنالټي ده خو موږ چې وغواړو چې موږ یې کسټمایز کړو نو کسټمایزیشن دپاره نارملی خلک څه وکړي دا کالم چونکې د دغې سا خو نه ده نو دا دغه ځای نه سلیکټ کړي یا یې هایډ کړي یا ولا د چې کوم موږ سره یې فونټ کلر دغه ځای نه یې وایډ کړي نو دا بالکل بیا سره پته نه لګي چې دا پکې ایکسټرا کالم ځکه چې دا موږ سره هیلپر کالم دی موږ ته صرف خپل مقصد پوره کوو دغه نه بعد موږ سره نیکسټ چې کوم د وی لوکاپ فارمولا ده ګوره موږ سره یو فنکشن دی د څه شي ولا فنکشن دی موږ سره د کالم په نامه باندې فنکشن دی اول یې جنرل یوز وکړئ بیا زه تاسو ته ایکسپلین کوم فار ایگزامپل دغه ځای کې ما څه ولیکلو زه ګورم د کالمز فنکشن کالم ګوره دوه قسمه کالم دی یو په اس سره دی یو بغیر د اس سره دی دواړو ډیفرنٹ رول دی دا د اس والا کالم موږ یوز کړلو ما څه ولیکلو تاسو کتای شو دواړه راغلل یو کالم راغلو بل کالمز راغلو دا کالمز ما سلیکټ کړلو دلته ما ته چې ارې ورکړه نو زه به څه وکړم دا کمپلیټ ارې مې ولا ورکړله چې انټر مې کړله نو په دغه کې ټوټل څو کالم دي ما سره یې ټوټل کالم راوستل اوس که زه فعله کالم وغواړم چې ما سره د پیله راشي چې زه پیله سلیکټ کړم یا د دو راشي یا مطلب دا چې په ډریګ اینډ ډراپ باندې پیله کالم نمبر زه معلوم کړم او دغه سره سره زه څه کړی شم په ډریګ اینډ ډراپ باندې زه دا کسټمایز کړم نو دا څرنګه کسټمایز کیږي ګوره دلته یې وکسئ ما څه ولیکلو ما ولیکلو کالم په کالم کې دننه زه څه ورکړم زه دا ویلیو ورکړم اوس که دا وکسي دا دغه چې کوم دا ملټیپل کالم دی د کالم فرست انډکس دی که نه نو زه به څه وکړم فرست انډکس به فکس کړم دا ما فکس کړلو دغه نه بعد به زه څه وکړم دا کالن به پسې ولګم ښه دا ویلیو به زه فکس کړم فکس دغه نه بعد ما کالن ولګالو دا چې کومې موږ سره فرست انډکس دی دا چې B9 دی دا ما فکس کړو ځکه چې که دا دواړه زه ښکوم مې دغه دپاره هم دا پیله کالم دی او ځان دپاره هم کالم دی او د لاست دپاره هم دا فرست کالم دی بیا به زه څه وکړم دلته د فرست کالم نه تر د فرسټه پورې او د فرست چې کوم مطلب ما ولیکلو مطلب د 1 نه 1 پورې څه خو 1 دی که نه بیا 1 نه 2 پورې 1 او 2 دی دا به ما سره چې دا کوم د دویمه ویلیو ده دا به په ډریګ کېدو باندې دا به ما سره چینج کیږي انټر مې کړلو چې انټر مې کړلو نو دا ما سره د موږ چې د دغه کلکولیټ کړو که نه که دلته زه د فارموله داسې ونیسم او دلته یې ډریګ کړم چې ډریګ مې کړلو په دغه ځای کې د فارموله وکړم د B9 نه C9 پورې نو B9 نه C9 پورې څه دی دا فرست شو دا سیکنډ شولو داسې که زه دغه ځای نه دا داسې ډریګ کړم تر کومه پورې موږ سره کالمز دي نو دلته یې موږ سره دا څویم نمبر کالم دی او ما چې نمبر کالم دی موږ که ډایرکټ په کالم کې کمپلیټ ارې ورکړو تا ته ټوټل نمبر آف کالمز وښیي او که موږ یې کسټمایز کړو دلته موږ کسټمایز کړله دا فارموله دا اوس موږ یې څه شي دپاره کسټمایز کړله د نمبرز د راوښکلو دپاره
اوس مونږ سره نارملی چې کوم وی لوک اپ فارموله ده په وی لوک اپ کې مونږ څه شی ورکوو د کالم نیم په خپله باندې ټایپ کوو مطلب 2 3 یا یې مونږ په شي باندې راوباسو په میچ فارموله باندې راوباسو دا مونږ څه کړی شو دلته دغه کې مطلب یو ضروري شی څه دی څه شي دپاره مونږ دا کالم والا فارموله راوباسو ګوره دلته ما څه کړی دلته ما وی لوک اپ استعمال کړی بیا ورته استعمالوم د څه شي په بیس باندې د لوک اپ ویلیو په بیس باندې څه مطلب د لوک اپ ویلیو په بیس باندې دلته زه راغلم ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو چې وی لوک اپ موږ سره لوک اپ ویلیو څه دا ویلیو د کاما دغه ځای نه ما څه کړلو د کمپلیټ رینج مو ورکړلو رینج مو ورکړو کاما دغه نه بعد ما سره د انډیکس زه څه شی معلوموم آیټم نیم کې زه لګیا یم که نه بره په ټایټل څه شی لګېدلی آیټم نیم مطلب د دغه نمبر په بیس باندې ما سره د دغه ټیبل نه آیټم نیم راوله نو آیټم نیم څویم نمبر کالم دی دویم دی که نه دلته ما ولیکلو چې 2 ایگزیکټ میچ دپاره به 0 ولیکم چې زه دا انټر کړم دلته ما سره دا ویلیو راغله اوس نارملی که زه وغواړم چې دا نور شیونه کلکولیټ کړم دا چې کومې موږ سره دلته ویلیو دي دا چې زه کلکولیټ کړم دا ګوره په ډریګ باندې زه ګورم چې کار کی که نه کی څه شی وشو په ډریګ باندې دلته موږ سره څه شی شو 2 شولو دلته 3 شولو نارملی دلته یې وکړلو کار خو دا په لوور ایکسل کې چې وکړو په لوور ایکسل کې دا کار نه کی دا به تاسو له څه شی کی ان ایرر بیل کی دا اوس دلته خو وکړلو په هایر د 2024 ورژن دی ممکن دی چې تاسو سره ونه کی چې وی نه کی حال شي دی مطلب دا په ډریګ اینډ ډراپ باندې که تاسو سره دا ویلیو نه راوځي نو هغه لپاره موږ شی استعمالوو موږ کالم فارموله یوز کوو څرنګه یوز کوو دلته به زه په دا چې کوم سپیس ما کم کړی دا به لږ زیات کم دا ځکه به زه تاسو ته دا فارموله استعمال کړم زه به ولیکم چې وی لوک اپ په وی لوک اپ کې به موږ څه ورکو دا لوک اپ ویلیو به ورکو کاما یې موږ سره کمپلیټ چې څومره ټیبل دی دا ټیبل هم ورکړلو ښه اوس یې موږ سره که خیال وکړو دا لوک اپ ویلیو چې کومه دا هم فکس ده او ټیبل هم فکس دی مطلب دغه چې کوم ورکینګ ایریا ده د ټیبل چې څومره دی همدومره دی زه به څه وکړم دا به هم زه لاک کړم په څه شي سره په فور سره او چې کوم دا ویلیو ده دا به هم په فور سره لاک کړم دا مې دواړه لاک کړل اوس دا موږ ټیبل لاک کړلو او دا لوک اپ ویلیو هم لاک کړله دغه نه بعد موږ سره څه دی کالم انډیکس دی کالم انډیکس دپاره موږ څه استعمالوو کالم فنکشن استعمالوو فار ایگزامپل دغه کې ما څه ولیکلو ما ولیکلو چې کالمز په کالمز کې دننه ما څه ورکړلو د څه شي په بیس باندې کلکولیټ کوو کمپلیټ ارې ورکوو که نه چې کمپلیټ ارې ورکوو نو دلته چې کومه دا فرست ویلیو ده دا فرست ویلیو باندې به زه کلیک وکړم دا به ما سره څه شي فکس پې کړم که نه نو دا به زه په فور باندې فکس کړم دا مې فکس کړله دلته به کالن ولګم دا مې فور کړله دلته مې کالن ولګالو او دغه نه بعد به زه څه وکړم او دغه لپاره به بیا زه ولیکم چې بي او موږ سره 9 او زه چې ډریګ کړم نو دا به ما سره درومي نیکس لا او داسې پسې څه نیکس لا انټر مې کړلو څه فارموله کې دلته موږ دلته خو مونږ کلکولیټ کوو دلته په کار دی چې ما دا ورکالو چې دا مې ورکړی وای ما دلته دا ورکړو که نه ګوره دا فارموله کې وکسه B9 مې ورکړی و زه راوباسم B9 خو نه زه خو 10 راوباسم نو دلته به زه څه وکړم دلته به ولیکم چې 10 او په دغه ځای کې به څه شي دا به ما سره 10 شي انټر مې کړلو وی لوک اپ په کالم کې دلته مونږ سره به دغه نه څه راشي دا لوک اپ ویلیو شوله لوک اپ ویلیو په بیس باندې کمپلیټ ټیبل شولو او ما ټیکو خو ما یو غلطي کړې ده ایگزیکټ میچ مې نه ورکړی چې نه مې ورکړی نو دلته مسله یې جوړوي دا به زه څه کم دا به 9 کم دا به هم زه 9 کم موږ سره خو فارموله نه ده پوره شوې که نه کله چې موږ سره د کالم نمبر ورکو کالم نمبر پسې موږ څه ورکوو 0 ورکوو که نه نو دلته موږ 0 ورنه کړه د بای ډیفالټ د څه اخلي اپروکسیمیټ هغه اخلي ونه اخلي نو دا به زه څه کړم دلته به 0 کړم چې 0 مې کړو انټر مې کړلو نو دلته ما سره څه راغلو زه دا اوسې دغه ځای نه داسې ډریګ اینډ ډراپ کړم چې دلته مې ډریګ کړلو نیکسټ ما سره پیله به څه ما سره پیله دا راغلو په دویم نمبر باندې به څه په دویم باندې به ما سره د چې کوم نیکسټ آیټم وي ګوره دا فارموله زیر ته لږه څه کم دغه ځای نه رانسم دلته مکړه دا موږ سره داسې کار کی
نو دا نورملی د څه شي په بیس باندې د دغې ویلیو په بیس باندې مونږ سره دا ویلیو کلکولیټ شوه یا په ډریګ اینډ ډراپ باندې په لوور کې کافیس کې تاسو چې کله ټرای کوو نو تاسو به وکړو چې دا دو ځنه په ډریګ اینډ ډراپ باندې دا مونږ سره نه کیږي مطلب دا ریزلټ نه ورکوي او دلته مونږ سره اوس دلته چې دا ریزلټ ورکړو چې شي په بیس یې ورکړلو دلته دا شی مې ورته وښایم چې دا کلیر شي ګوره مونږ په دغه کې خو ډایرکټ مطلب لوکپ ویلیو ارې م ورکړل دلته چې کله ما ډریګ کړله نو په ډریګ کې دغه ریټ دپاره څه شی شو لوکپ ویلیو لیپټاپ شوله ګوره دا اوس کې زه په دغه باندې ډبل کلیک کوم تاسو یې وکړسو لیپټاپ شوله بیا یې ما سره څه شی شولو ټیبل شیفټ کمپلیټ ټیبل دغه سیټ ته شیفټ شولو چې شیفټ شولو نو لیپټاپ خو مونږ څه ووایو چې په لوکپ کې پیله ویلیو چې وي په دغه باندې لوکپ کېږي په دغه ټیبل کې دا اوس چې سلیکټ دی په دغه کې دا پیله کالم دی که نه دا پیله کالم پکې مونږ سره څه شی شولو بیا یې مونږ سره څه شی دی ریټ پکې په دغه هغه کې سویم نمبر باندې په دویم باندې دی که نه نو دا دویم هم کې کلکولیټ کړلو بیا دا به کومه پرې کار وکړي دا به دغه پرې کار وکړي دغه نه بعد چې ډریګ کې طالب ان ایرر کړي نورملی مونږ شی غواړو ګوره دی ته په بله طریقه وښیم زه دا فکس کوم دلته بیا یې ګورو چې بیا کار کي که نه کي دا ویلیو ما څه شی کړله دا مو فکس کړله دلته راغلم دا مو څه شی کړه دا مو فکس کړله دغه نه بعد مې انټر ووهلو دلته یې ما سره دا راغلل زه دا اوس دو ځنه څه شی کړم داسې ډریګ اینډ ډراپ کوم څه شی یې وکړلو په ټولو کې سیم ویلیو راوسته ما سره نه کېږي څله ځکه چې ما ټیبل فکس کړلو او چې کومه لوکپ ویلیو دا مو فکس کړه دا خو د ټولو لپاره فکس دي که نه اوس په دغه ځای کې دا کار نه کیو په دا لاندې کې مونږ وکتلو چې مونږ په کالم فارموله باندې څه کړی شو په یوه سیل کې یوز کړه دا فارموله او په ډریګ اینډ ډراپ باندې تاسو سره په ټول ټیبل باندې دا اپلای کیږي او نه ته راوښکای شي نو مونږ سره کالم فارموله چې دا استعمالیږي چې ته ډاینامیکلی ون ټایم فارموله یوز کوو په ډریګ اینډ ډراپ باندې د ټول چې څومره ټیبلز دي د ټول ټیبلز د کالمز د ویلیو د راوښکو لپاره استعمال کړه